السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو شیر کوم دی خیر سره دی سنډی ریز د دې تور او 9 جنوري 2022 دا تاریخ دی ټیم تقریبا 12 بجې ټیم دی مو یا پیدل واک کو لون دی خوار ساید نه روان یو پوس کلی طرف ته سو او الحمدلله 15 ریز تقریبا د باران رحمت چې کومه سلسله وا اپارون د مزدیګار نه سټاپ شوی دا شه زبردست بارانو شو 15 ریزه و نن چې کوم دا ډیره خوسته ریز دا خوسته موسم د میر دغه ډیره ختلې ده او کله وطن ایلوکا یو د نظرې ګورېږي مخامخ ویلچ کلی خورد لاندې دغه خواړه لکه کدا وایم چې نن هم 2-in-1 ویدر دی بعضې ځایونو کې د اوس هم دغه دی کلاودز وریځې شته دی او میر سترګه پکې ګوري او بس تر کلي پورې خیژو او تاسو ته د کلي چې کومې مو یا نیچرل بیوټي ښایست د ونې بوټي غرونه دا درته ښیو د موسم اولې سره پنن ریس کې د پیلا کلیپ اپډیټ د سره شیر کو ټولو کتونکو ته سلامونه او دا ګوره جی دا دی میر سترګه ونې بوټي خپل نیچرل کلر شو کوي ویلې چې ډیره موده باران نو دوړې په باندې پرتې وي دې باران سره صفا سوتره بنډي ګوټ سره نږدو کلي طرف ته روان یو آفتاب شام را سره دی وایي موږ یې خلیل پټي د کوټلي کلان امام صاحب کوری صاحب لاندې مدرسې کې چې کوم دی ماشومانو ته لکه پیریډ اخلي سبق درس ورته شي ہاں کاری صاحب کیا حال ہے شکر الحمدللہ سائیڈ پہ ہو جاؤ ادھر سے روڈ ہے نا اچھا ٹریفک جاری ہے ہاں آپ اس طرف ہو تو پھر انشاءاللہ بات کریں گے چلو جی پوری دنیا میں لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت کیا میسج دینا چاہو گے پوری لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے علاقے میں ماشاءاللہ بہت خوبصورت بارش ہو گئی ہاں جی بہت مزہ کیا بارش نے بالکل ابھی اس کے بعد دھوپ نکل گیا ہاں جی اور دھوپ میں بہت مزہ کر رہا ہے بالکل موسم خوبصورت موسم ہے نور علی نور ہے بالکل تو سب مسافروں کو سب دوستوں کو میری طرف سلام ہے ابھی مدرسے سے چھٹی ہوگی ہاں ابھی ہم گھر روانہ ہے تقریباً بیٹھے میں خلیل پٹی کے امام صاحب ہیں ہاں تو ابھی پیریڈ ختم ہو گیا تھا اس وجہ سے ہم گھر روانے صحیح سب کو سلام و سلام علیکم آپ بیسیکلی آپ مانسہرہ سے ہو بٹگرام جی اصل ہم جو ہے نا گلگت بلتستان ضلع استور سے تعلق رکھتے ہیں گلگت بلتستان ضلع استور سے ہم تعلق رکھتے ہیں اچھا لیکن اسی حالات میں ہم ضلع بٹگرام میں رہتے ہیں ہاں اور ہم نے جو تعلیم حاصل کیا ہے جامعہ بنیرو ٹاؤن کراچی بیریا ٹاؤن کراچی جامعہ بنیرو ٹاؤن کراچی بنیرو ٹاؤن کراچی جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے صحیح ہم نے ادھر سے تعلیم حاصل کیا ہے ماشاءاللہ اور پھر اسلام آباد سے ہم نے مفتی کورس بھی الحمدللہ کیے ماشاءاللہ جی مفتی کورس بھی الحمدللہ بھی کیے صحیح اور 3 سالوں سے الحمدللہ امام ہے خلیل پٹی میں 3 سال سے تقریباً ہو چکے ہیں خلیل پٹ ہے کوٹلی کلان میں امام ہے ابھی بھی قاری صاحب امام ہے ابھی بھی امام ہے اچھا جی بس تو ادھر آپ کے علاقے میں بھی ادھر بارش وغیرہ برف باری کی کہ وہ تو الحمد للہ ہمارے گاؤں میں برف باری ہو گئی ہے اچھا وہ بہترین برف باری ہے ابھی ایسی حالت میں تو موسم اچھا ہے پھر برف باری ہو گئی ہاں برف باری ہوئی ماشاء اللہ بہت اچھی برف باری ہوئی صحیح ان شاء اللہ ہم ارادہ رکھیں گے ان شاء اللہ پھر جائیں گے چلو ہم آپ کو ویلکم کہیں گے ان شاء اللہ آپ کے یہاں ادھر چکر لگائیں گے انشاءاللہ کیونکہ ہمارے پہلے ساتھی آئے تھے ہم بہت خوش ہو گئے صحیح آ جائے ہم بہت خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ جی ویلکم کہیں گے صحیح
حاجی بزا کوری صاحب او خپل تعارف انټروډکشن د سره وکړو. ډیر زبردست کار دی. خپله خوري کوي په دې مدرسه کې ماشومانو سره او په خلیل پټي کې نو بس دس رم پکې ګاپ شاپ ولګېدو او خپل تعارف یې درسره دا وکړو چې دا گلگت بلدستان ضلع د استوري لوکې دی خو موجوده ټیم کې ضلع بټګرام کې لکه هلته کې پوتې کیږي. نو بس دې سره لکه داسې وي چې مونږ یو دوا سلام مدرسې ته چې مونږ یو کوشو تاسو د بار مسافر رونو خویندو چې څه صدقه وي خیرات وي د ختم خبره وي مونږ یو دې سره پکې هلته کې لکه میلو شو دوا سلام هم ورسره وشي او د بار د فیملیو چې کوم لکه ریکوست وي ختم وي دی راته وکړي دواګانې مو شي. نو بس دا علاقه ده چې ګورې نری سر کوټلي کلان آفتابشاه ورسره روان دی او بس نن ماشاءالله میر ډېره مزه کوي. موسم یې لږ غوندې کې راګرم کړی دی. پنځه ورځې چې کوم دی ډېر باران ورسره په مري کې کالام کاغان ناران دغه خو لکه ټول عمري دا یخې لوکې دي په پاکستان کې په مری کې ډېر لکه پرونه تقریبا څه شل کسان یو دی کې چونکې هلته واره ډېره زیاته شوي نو لارې هم بند دي او خلک هم ډېر سیل سپاټو وله لوړ دي لکه ټرافیک هم جام دی لارې دي واجې وارې پرتې دي. نو ډېر خلک چې کوم په هوټلونو کې ورته ځای نه میلوي یا په روډونو باندې په ګوړو کې شپې تېرې کړي دي خو چونکې سوړه هم ډېر و ماینس کې ټیمپریچر و او واورم وه نو ډېر په ګوړو کې چې کوم دی ساه یې خروپي شوي اکسیجن کمی و په هغې کې هغې ډت شوی الله دې ټولو بش کړي ویلې چې ټیک ته لکه مار خوشته د الله په کورونه دي خو د کور نه د خپلو فیملیو نه ایرونو خویندو نه به ښه په خوښۍ سره لکه لوړ وي چکر په نیت او هلته کې غریبانان هغې لکه ډت وشو. حاجي دا ټول ناست دي چې خالد استاذ ته راغلو انور شمی مو او دا بل ماما دا د خالد استاذ وی دی. ها ماشاءالله نن موسم څنګه دی؟ خیر دی. ښه دی که نه؟ دا غریب له خبرو کې هغه دی ژبه یې درنه غوندې کې چل دی او بهرحال خالد استاد بیا چې آډر جوړوي لګیا دی څه شی دی؟ ټولو ته سلامونه. باران کې خو چوټي وه که نه؟ باران کې چوټي وه. نن راغلی لکه نن وایي چې نن یې د پیله ریز ده. نن د خیره پیله. بس چې کوم دته د باران نه مخکې آډر میلاو شوی دغه دی کار کولی شو دا څه شی بکس جوړوي؟ دا کپلو بکسونه ناوې ناویانو بکسونه آډر دی. موجوده ټیم کې تیار شې د سیټم نشته چې بده ته پکې وایو سو کې پری دی نه بس راښ وي استاد راي کا اورای کا پر دې سامان یې وي سو موجوده ټیم کې دا بکسونه شو یا د وړو ټاپونه دي چینه وټه وړو ټاپونه شو دا س یو بو ټینکې شو او اوس هو هر شی ګران شو نه تاسو به مریټو نه لخته دی وی سادر یاره ګران شو اسمان سره خبره کوي تقریبا مخې به 90 روپۍ کیلو وړو اوس 280 روپۍ کیلو وړو مخکې به 90 روپۍ کیلو 200 ځینو دا خو یې وایي چې چا غوندې کېږي 200 یو په تریپل یو په تریپل تقریبا نو بس هر شی یاره خیږي بس سبکې بس دا په دې کلي کې که چاته پاته نه وي ټولو ته خو به زیاتر اکثریت به پاته وي استاد ډېر زبردستبلکل جی مخکې مو دلته ویډیو کړې وه او دغه دی په روانه روانه کې ده سره پکې بیا یو ځلې موکا میلاو شوه بس خیر دی ټولو مسافرو ته زما طرفه سلام او الله هم بس خوشحاله آباد لره او چې چرته یو خدای خوشحاله د کورې موږ ګرنټي اخلو ویلې چې ماته هم کار کړی دی نو څه کمی بې شی پکې نشته دی او ښه کوالټۍ والا کار کوي مړه ډېر مرګري پکې واقف کسان یې که نه انګلینډ نه ټیلیفون کې استاد دا وړو ټپ چې مال جوړ کړو هغه راله جوړ کا نن به درته بیا کوي ځه انشاءالله چې دا ویډیو وګوري بیا به درته سره سره آډر راځي انشاءالله انشاءالله
واړ نظر دې چوپ واړ بس رولو مل خبره واغې ته لوړو به اوس روخه تونو مزه پلیار لیر به تکلیف وو مظفر ته مو دوا سلام دې بس سوړو وختي راز خوريز به خوځ لجبنی میر سترګر اوته بالکل مزه در مونځ ټیم پورې به خلی دوستو سکینو او باقی چې څوک ګور ټولو ته دوا سلام مونږ نه خسو ته ټول مسافر ډیره مهرباني بس انور شلیم بګی سلام پیش کو دا پلین کوچ په کیسی لاندې په به مو طرف ته مزه غلط ته ګورې جی گاب شاپ پکی پلیار لیرا چی کم پی جنگلو کسانو یا غیثرم پکی لاغی سخوات تے علاکہ سخوات خیر خیر دی نو بس داما با بکی خلو اخپل اڈی پوری یو زلی بیا کلیپ ایمو یا مقصد داو چی بار مسافرو تا صرف دی نن دی کلی دی ویدر اپ ڈیٹ ہو شیو چی الحمدللہ ماشاءاللہ موسم کلیر شو میر رختل لے شز بردست و بس انشاءالله اوز با مویا میر انجای کهو بس داما پا که خلو بیا با بیاراسو تراغ پوری اجازات خلو الله حافظ.